بسم الله الرحمن الرحیم. پوهیږو چې فزیک په تشریح پوښتنو کې پروت دی، یعنې پرته د تشریح پوښتنو د حلولو څخه فزیک نه زده کېږي. نو کوشش دلته موږ دا کوو چې څومره زیات تشریحي پوښتنې یا نومریکلې وي ورباندې حل کړو. راځو یو درې تشریحي پوښتنې یا توضیح پوښتنې د کولم په قانون کې نورې هم حل کړو. بسم الله الرحمن الرحیم. بیا اول مثال دی دوو نقطوي چارجونو ترمنځ قوه صرف مقداری جهت محت سره کار نه لرو. اول مثال کې د مثال په ډول دوه نقطوي چارجونه کې یو چې دی 25 نینو کولمبه دی، یو دوه چې دی -15 نینو کولمبه دی چې ترمنځ فاصله یې 3 سانتي متره ده یا 0.03 متره ده. ځکه دا په کولم دی، دا په متر MKS سیستم کې چلیږي. دا به نینو به کولم ته واړوم 25 ضرب 10 په توانې -9 کولمبه یا -15 یا ضرب 10 په توانې -9 کولمبه. سیستم مې ټول څه ته واړو MKS سیستم ته. تاسې د قوې مقدار هم پیدا کړئ، ډایرکشن هم پیدا کړئ، دواړه پیدا کړئ چې یو په یو دوه باندې واردوي یو، او په دویم حالت کې قوه پیدا کړئ هم مقدار هم ډایرکشن. په هغه صورت کې چې یو په یو دوه واردوي، په دویم حالت کې یو دوه په یو واردوي. اول مقدار پیدا کوو. د اول چارج قوه په دوهم چارج باندې دا مساوي کېږي Q1 پر R مربع. جهت مې ورته نه دی لیکلی. سره په مقدار پیدا کوو نو دا مطلقه قیمتونه یې وضع کوم. 9 ضرب 10 په توان د 9 MKS سیستم د نیوټن متر مربع پر کولم مربع. کولم مربع د کولم مربع سره متر مربع د متر مربع سره صرف نیوټن پاتې کېږي. Q1 Q2 راکړي دي 25 ضرب 15 یا ضرب 10 په توان -9 ضرب 10 په توان -9. د 10 په توان -9 دې سره د 10 په توان -9 دې سره دی تقسیم بر R سو د 0.03 مربع. دا چې حل کړو موږ ته قیمت راکوي 0.019 نیوټن. دلته د علامونو پوهیږو چې یو مثبت دی، یو دوه چې دی منفي دی. یو چارج دلته دی مثبت چارج لري، یو بل چارج دلته دی، یو دوه خو منفي چارج دی. مثبت چارج په منفي باندې جذب قوه لري، نو جهت په دا ډول دی چې یو طرف نه دی، ځکه دې چارج قوه په د چارج باندې دا امتحاني چارج دی، دا منبعي چارج یا سورس چارج دی. په دې باندې د قوې جهت پیدا کوو. دې ځان ته راکشکاږي نو دې په طرف باندې جهت دی. مقدار یې څومره دی 0.019 نیوټنه. F 2 قیمتونه هم دا وضع کېږي، ځواب یې هم دا راځي، خو جهت یې اوس دا چې دی مثبت امتحاني چارج شو، Q2 منفي چارج چې دی دا سورس چارج یا د منبعي چارج شو. امتحاني چارج هغه چارج ته وایي چې موږ ورباندې قوې جهت او تاثیر مطالعه کوو. سورس چارج یا منبعي چارج هغه ته وایي چې د هغې له امله قوه رامنځته شوې وي. پس د جذب قوه ده نو جهت په دا ډول شو.
دلته جهت دی منفی x پر طرف، دلته جهت دی مثبت x پر طرف شو. نو جهت یو سل اتیا درجه فرق لري. دوهم مثال، که چیرته دوه چارجونه وي په یوه لین پراته وي، یا دوه قوې شي په یوه لین باندې راشي. په اصل کې قوې خو وکتورونه دي، د دې وکتورونو جمع سره کوم ته کېږي؟ په یوه لاین باندې یا به دواړه ډایرکټ جمع کېږي که هم جهته وي. که متضاد جهته وي بیا د بل نه تفاضل پیدا کېږي. داسې یو مثال لرو چې په هغې کې قوې په یوه لاین باندې راشي، یعنې د قوو ماصله وکتور پیدا کوو. په داسې حالت کې چې چې دغه د قوو وکتورونه په یوه لاین یا حامل خط باندې راشي. لکه د ایکس په مختصاتو باندې دوه چارجونه د لاندې شکل مطابق پراته دي. دا د ایکس محور شو، دا د وای محور شو. دلته یو چارج پروت دی، مثبت چارج، او دلته یو چارج پروت دی منفي. د ایکس په محور باندې دوه چارجونه پراته دي چې یو 15 نانو کولمبه دی او یو چې دی منفي 3 نانو کولمبه. دوی ترمنځ فاصله چې ده دا په کوارډینیټ سیستم کې 0، دا په 4 متره باندې دوی ترمنځ یو بل چارج پروت دی چې هغه مثبت چارج دی او یو نانو کولم دی. فاصله څومره ده؟ 2 سانتي متره. د دې فاصله 4 سانتي متره. د دې فاصله په مختصاتو سیستم کې 0 سانتي متر ده. 3 چارجونه لرو یا د 3 چارجونو سیستم لرو. یو په مختصاتو په مبدا پروت دی 15 نانو کولمبه مثبت چارج، بل چارج 4 سانتي متره د دې چارج نه یا د مبدا نه لرې واقع دی، منفي 3 نانو کولمبه. 3 نانو کولمبه چارج دی، منفي علامه ده. د دوی داخل کې یو نانو کولم چارج په داسې نقطه کې پروت دی چې د مبدا نه 2 سانتي متره فاصله لري. پس دا فاصله هم 2 سانتي متره شوه، ځکه 4 منفي 2 سانتي متره. تاسې په کیو3 باندې د قویو ماصله په لاس راوړئ. دا امتحاني چارج دی، دا کیو3 دی، دا کیو1 دی، دا کیو3 دی او دا کیو2 دی. کیو1 کیو2 او کیو3 دا امتحاني چارج دی. په دې باندې ماصله قوه په لاس راوړو. اول د دې نه قوه پیدا کوو، بیا د دې نه د قوې وکتور پیدا کوو، بیا د دواړو وکتورونو سره جمع راتله یا تفاضل، خو ماصله وکتور یې په لاس راوړو. اول اف اول چارج آن په دریم چارج باندې کا کیو1 کیو3 تقسیم بر آر مربع. کیو1 کیو3 تقسیم بر آر مربع. دا مثبت دی، دا مثبت دی. جهت به کوم طرف ته وي؟ دفع. دا به وي کا قیمت 9 ضرب 10 په 9. کیو1 څو دی؟
یو ضرب لس په باندې منفي 9 کولم به ځکه نه نوي کولم ته واړو که یو 300 دی 15 ضرب لس په باندې منفي 9 کولم به امکیاز سیستم کې چلیږم واحدات نه لیکم تقسیم بر آر مربع آر څو دی 2 سانتی متر 0.02 مربع واحدات نه لیکم دا چې حل کو جواب به راشي 112 ضرب لس په باندې منفي 6 نیوټنه 112 مایکرو نیوټنه 112 مایکرو نیوټنه که چیرته منګه دا خو مطلقه قیمت شو که وکتور ته جهت ورکو یعنی وکتوري کو دلته به آی ورسره لیکو خو د آی جهت 180 درجې لري کوساین دی 180 منفي 1 دا به شي منفي 12 آی سره منفي هم د کم ځای ولیکو د آی جهت په مثبت اکس باندې ښي طرف لري دلته واحد وکتور جهت منفي آی لري یا د کوساین زاویه 180 ده د منفي جهت موږ ته ښایي چې د منفي اکس په طرف باندې جهت لري دویمه قوه پیدا کوو په دویم چارج په درېیمه چارج باندې 9 ضرب لس په باندې 9 کې یو 200 دی 3 ضرب لس په باندې منفي 9 کولم به که منفي لیکم بیا به مطلقه قیمت اخلم کې یو 300 دی واحدات نه لیکم 15 ضرب لس په باندې منفي 9 کولم به مطلقه قیمت تقسیم بر آر څو دی دې ځایه تر دې ځایه پر فاصله د کې یو 2 او د کې یو 3 ترمنځ فاصله 4 سانتي متره ده 2 او 2 4 0.4 متره چې مربع دا چې حل کړئ دې نه ځواب راځي 4 مایکرو نیوټنه خو جهت څنګه دی دا منفي دی دا مثبت دی ځان ته راکاږي جهت مثبت آی دی پس F2 اندرې ماسله F نت د دواړو ماسلو جمع ده F1 اندرې جمع F2 اندرې F1 اندرې څو دی منفي 112 مایکرو نیوټنه آی جمع 4 مایکرو نیوټنه آی 112 نه 4 منفي کې 14 12 27 منفي 28 مایکرو نیوټنه آی نو ماسله وکتور په دې باندې د دغه وکتور او د دې وکتور تفاضل دی دا وکتور دې نه تفاضل کو د ماسله وکتور شو جهت په منفي x پر لور دی دریم مثال دا خو اوس دوه وکتورونه راکړي وو دواړه په یوه حامل خط باندې واقع وو او موږ که چېرته دوه وکتورونه ترمنځ زاویه 0 یا 180 وي که 0 وي دواړه مستقیما جمع کېږي او که 180 وي تفاضل الماسته راځي خو په هغه صورت کې چې وکتورونه په یوه مستوي کې واقع وي په یوه خط واقع نه وي نو بیا یې دوی ترمنځ زاویه رامنځته کېږي نو بیا د زاویې محاسبه هم په نظر کې نیول کېږي نو اوس یو مثال لرو چې په هغه کې د وکتورونو جمع راشي د برقي قوو د وکتورونو جمع راشي خو دغه وکتورونه په مستقیم خط واقع نه وي بلکې په یو مستوي کې واقع وي لکه دوه مساوي مثبت چارجونه کې یو 2
وبخئ دو مایکروکولم به قیمت لري دواړه مساوي دي او مثبت چارجونه دي د لاندې شکل مطابق شکل رسموم د کیمیاو چارج په مثبت 3 وای کې قرار لري یعنی 0.3 سانتي متر 0.3 متر دلته قرار لري یو چارج بل چارج په منفي 0.3 متر کې قرار لري دی وای په محور باندې دا 2 مایکرو کولم دی او دا هم 2 مایکرو کولم دی دا کیو یو چارج دی او دا کیو 2 چارج دی دریم چارج په ایکس محور باندې په دې نقطه کې چې 0.4 متر فاصله د مبدا نه او 4 مایکرو کولم باندې 4 مایکرو کولم باندې د امتحاني چارج د لوی کیو ورته وایم نامګذاري د کیو درې ورته وای ک لوی کیو نامګذاري به ورکو اختیاري د نامګذاري تاسو په دې امتحاني چارج باندې دا مثبت چارج دی په دې چارج باندې ماصله قوه پلاس راوړئ نو اوس یو قوه موږ دا لرو جمع دفعه ده نو داسې راځي دا اف یو ان کیو ده بله د دې طرفه یوه قوه ده فاصلې هغه یو شی دی نو مطلقه قیمتونه به یو شي دا اف 2 ان کیو ده دغه دوه وکتورونه موږ ته د شکل له مخې راکوي د دې دواړو وکتورونو بیا موږ ماصله وکتور پیدا کوو چې هرې طریقې نه هندسي طریقې نه استفاده کوئ کولی شئ نو اول موږ مطلقه قیمتونه پیدا کوو اف یو ان کیو باندې 9000 بلاس پتواندې 9 کیو یو سو دی 2000 بلاس پتواندې منفي شپږ کولم به او کیو سو دی 4000 بلاس پتواندې منفي شپږ کولم به مایکرو مې کولم ته واړو فاصلې څومره ده دغه فاصله باید موږ پیدا کړو قیم الزاویه مثلث دی اشاریه 3 مربع جمع اشاریه 4 مربع دا مساوي کېږي اشاریه 5 مربع چې جذر نه واخلو اشاریه 15 مربع چې جذر نه یو کاږو اشاریه 15 متر راځي قیم الزاویه مثلث وتر مربع مساوي کېږي دا ضلع مربع جمع دا ضلع مربع دواړه مربع کوي دا به شي اشاریه 9 دا به شي اشاریه 14 دواړه چې جمع کو اشاریه 15 د وتر مربع سره مساوي شي دواړه خو چې مربع جذر نه وکړو اشاریه 15 راکوي دا هم 3 او 4 دا هم اشاریه 15 ده نو فاصلې دواړه اشاریه 15 متره دي چې مربع کې مربع قیمت موږ ته څومره راکوي چې حل کړو 0.29 نیوټنه 2.9 نیوټنه د دې قیمت څو شو 0.29 نیوټنه چارج مساوي دی د کا قیمت ها دا خو اف یو ان کیو شو اف 2 ان کیو باندې د کا قیمت هم دا ده چارج قیمت هم دا ده د دې چارج قیمت هم دا ده فاصله مساوي ده نو دا هم 0.29 نیوټن راځي دا هم 0.29 نیوټن او دا هم 0.29 نیوټن شو دا خو مطلقه قیمتونه شو جهتونه پیدا کول لپاره باید دواړه وکتورونه د مرکبو له مخې پیدا کړو څه شي له مخې د مرکبو له مخې که دلته زه اوس واحد وکتور ار واحد وکتور ورسره ولیکم
دا هم آر واحد وکتور شي. نو د واحد وکتور تعریف آر وکتور د آر مطلقه قیمت ضرب د آر واحد وکتور. واحد وکتور مساوي کیږي د آر وکتور تقسیم پر د آر مطلقه قیمت. د واحد وکتورونو قیمتونه لیکم، دواړه مساوي دي. نو چې یو حل کوم دواړو لپاره تطبیق کولی شمه. پس که دلته لږ پام وکړو موږ یو تناظر لرو، د یوه مرکبه د بله مرکبه، د دې وکتور دا یوه مرکبه او د بله مرکبه. د وای مرکبې مساوي قیمتونه لري ځکه ټول قیمتونه مساوي دي، خو جهتونه یو د بل ضد دي. د وای مرکبې یو د بل سره اختصاریږي. صرف یې د ایکس یا د آی مرکبې دواړه هم جهته دي، ځکه دا دواړه هم جهته دي. د ایکس مرکبې خپل منځ کې سره جمع کیږي. چې یوه مرکبه پیدا کړه دوه چندم کړه موږ ته محصله وکتور په لاس راکوي. څه په لاس راکوي؟ د ایکس مرکبه په لاس راکوي. او د ایکس مرکبې دپاره واحد وکتور که تاسې یو څو ویډیوګانې مخته لاړ شئ په هغې کې موږ تشریح کړی واحد وکتور د آر وکتور دا مساوي کیږي آر ایکس آی جمع آر وائی جے. آر ایکس بیا آر کاس ټیټا آی آر وائی آر ساین د تیتا جیو. آر مطلقه قیمت کوساین د تیتا آی، آر مطلقه قیمت ساین د تیتا جے. دا مرکبې خو اختصاریږي نو دې سره زموږ کار نشته، فقط د کوساین مرکبه لیکو. پس وکتور راکړی 0.29 نیوټنه. واحد وکتور په ځای شی لیکمه واحد وکتور هم ورنه پیدا کوم. دا د آر وکتور شو. واحد وکتور مساوي کیږي د آر وکتور تقسیم پر د آر مطلقه قیمت. د آر وکتور دا د آر کوساین د تیتا آی تقسیم بر د آر مطلقه قیمت. دا به اختصار شي. نو واحد وکتور د کوساین د تیتا آی سره کلم چې واحد وکتور پیدا کړو یو وکتور مې د مرکبو له مخې ولیکو. دا مرکبې مې بیا قطبي شکل ته واړولې. مخکې تشریح شوی دی آر ایکس آر کاس ټیټا دی، آر وائی آر ساین د تیتا دی. دا مې ځکه اختصار کړو چې دلته یو بل ختموي نو موږ سره محاسبې ته ضرورت نشته، دې اړتیا نشته چې محاسبه وکړو. د وائی مرکبې هسې هم ختمیږي. صرف د ایکس مرکبه پیدا کوو نو د آر قیمت مې دا ولیکو بیا د آر مطلقه قیمت آر سره اختصار شو. واحد وکتور تعریف کاس ټیټا آی دی. کاس ټیټا آی واحد وکتور د آر وکتور پر آر مطلقه قیمت آر ایکس آی پر آر مطلقه قیمت دی وائی مرکبی وبخی ختمیږي یا آر کاس ټیټا آی پر آر دا به ختمیږي. د واحد وکتور تعریفونه د آر وکتور تقسیم پر د آر مطلقه قیمت. د وائی مرکبې هم عموما کې شته خو دلته دې سوال کې ختمیږي نه لیکو. د آر ایکس آی د مرکبونو مې چې ولیکو دا دی آر وکتور په ځای آر ایکس آی تقسیم بر د آر مطلقه قیمت ضرب آی. آر ایکس په ځای آر کاس ټیټا آی تقسیم بر آر آر د آر سره اختصاریږي. دا د واحد وکتور فورمولونه شو. موږ ته په دې مثال کې اسانه دا فورمول دی. دا یو ځکه آر ایکس هم لرو او آر هم لرو، یا که دا وضع کو د واحد وکتور په ځای هم اسانه دی. نو لیکو دې نه دا راخلې که دا راخلې دواړه مساوي دي یو ترې راخلم
اف یو ان درې دا مساوي ان کیو اف درې دوه ان کیو دا مساوي کېږي 0.29 نیوټنه دیوایت په ځای کاس تیتا آی کوساین د تیتا مساوي کېږي مجاوره پر وتر مجاوره پر وتر نو مجاوره زاویه څو ده 0.4 وتر څو ده 0.5 0.29 کوساین د تیتا مجاوره 0.4 تقسیم بر 0.5 آی سره اشاریه به د اشاریه سره اختصار شي دې نه چې کوم قیمت په لاس راځي 0.29 نیوټنه ضرب 0.4 تقسیم 0.5 نیوټنه او د آی جهت لري دا چې موږ حل کو جواب سوره کوي 0.0 اف یو ان کیو ایکس مرکبه اف دو ان کیو ایکس مرکبه دا چې حل کو 0.23 نیوټنه آی دلته اوس دواړه هم جهته دي نو دواړه مستقیما سره جمع کیږي چې جمع کو عمومي ماثله قوه به راکړي دا به شي 0.4 نیوټنه آی دا عمومي ماثله شو څه شی مو وکړه د وای مرکبې متناظر له حالته هېڅ محاسبه یې نه کوو ځکه یو بل اختصاریږي مساوي قیمت راکوي که حل یې کوي او بیا تفاضل کې یو مثبت راځي بل منفي راځي یو د بل سره چې جمع کو ځواب یې 0 راځي نو د شکل له مخکې موږ مستقیما وایو چې د وای مرکبې خنثی کېږي یو بل خنثی کوي د ایکس مرکبې د یو وکتور هم پیدا کو د بل وکتور هم پیدا کو خو دواړه مساوي راځي ځکه شکل نه معلومیږي چارجونه قیمتونه او فاصلې ټول یو شی دي پس د یوه مرکبه هم چې پیدا کړه هغه خپل منځ کې سره جمع کوو یا په دوو کې ضربوو نو موږ ته څه شی راکوي ماثله قوه راکوي چې 0.4 نیوټنه ده او د مثبت ایکس پر لوري جهت لري دا د کولمب د قانون اړوند یو څو مثالونه نور ځینې مثالونه اختیار لري چې کوم کتاب مو وسه د لاسرسي وي مطالعه یې کړئ که چېرته مو حل کولی شو خو خطر ښه او که حل کول کې کوم مشکل رامنځته شو نو بیا یې ماته کامنټ کړئ